مدینه شریف ته چې حضور پاک مبارک هجرت وکړه پډې را مجبور یو کو ولې چې په مکه کې د مکه کافرانو د نبی علی السلام سره او داغه د مرګرو سره ډیر ظلمونه شروع کړو چې داغه بیان ما تاسو ته په مخ کې جمعو کې کړی دی. د حضور پاک دا مقصد و چې د مدینې ته لاړ شم د دې خلقو نه بزال ته په امن شم او محفوظ بشم، لیکن دې ظالمانو په مدینه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم پرې نه خو. د مدینې چې کم خلقو پیغمبر علیه السلام ته پناهی ورکړې وه او ایمان یې راوړی و هغې له به یې دمکې ورکولې ای نه پرې خودل، وی تاسو زمونږ دشمن لامن ورکړې دی او زمونږ دشمن هم ځان سره ځای کړی دی، تاسو سره مونږ ګورو دا دمکې به یې ورکولې. چې کم منافقینو په مدینه شریفه کې هغې منافقانو سره به ساز باز کاو او هغې به لمسول چې د مسلمانانو خلاف سازشونه وکړي، او په مدینه شریفه کې چې کم یهودیانو سیدل چې پیغمبر علیه السلام لا د یهودو سره یو معاهده وکړه چې مونږ به یو بل ته غږ نه کوو، د یو بل د دشمن مرسته به نه کوو، یو بل سره به د امن ژوند تېرو، نو دې د مکې کافرانو هغه یهودیانو سره ساز باز جوړ کړو، هغې د پیغمبر علیه السلام خلاف لمسول شروع کړو. بل چې په مکه کې کم کمزوري مسلمانان پاتې وو، یا ښځې و هجرت نشو کولی، یا ماشومانو هغې هجرت نشو کولی، یا غریبانانو او غلامانو هغې خلکو سره زیاتی شروع کړل، هغه به وهل او هغه به ټکول او هغې به پاتکړو تړل، ډېر انتهایی ظلمونه شروع کړل د هغې مکې د کمزورو مسلمانانو سره. د دې نه علاوه داسې ظلمونه شروع کړل چې مدینې ته به لاړل او د مسلمانانو باغونو او فصلونو ته به اور ورته کو را تښتېدل، به د مسلمانانو چراګاو هغې کې به څاروي سرول. کرد ابن جابر فهری دې لاړ او هلته چې د مسلمانانو څاروي سې مړه کړل سې ته را وتښتول، او چې کم پاغا درمن کې بوس یا نور کم سیزونه هغې ته تیلې ورته کاغې ولو سوزو. دا ظلمونه دوی شروع کړل. کم مسلمانان چې به پلارو تلل او کافرو له به په ګوتو ورلل اب یې ونیول وهل ټکول به، نبی علیه السلام وی خدای د دې ظالمانو د لاسه خو مونږ ډېر تنګ شو، کلی موته پرېښو مکه موته پرېښو. خلک وایي ویره نبی علیه السلام جهادونه کړي دي د کافرانو سره، نه به کول څه به کول، مکه مو ته پرېښوده، کورونه مو ته پرېښودل، چې کم په مکه کې زمونږ پټي و غم ورته پرېښودل، چا نه ښځې پاتې شوې خاوندانې مدینې ته لاړل، چا نه بچي پاتې شو، مور و پلار ترېنه پاتې شو، بیت الله پاتې شو، د خدای کور مو ته پرېښو، اوته لاړو بیا په قلار نه پرېږدي، دې سره به څه کوو. نو نبی علیہ السلام صحابه سره مشوره وکړه، یو فیصله دا وکړه چې ردی ظالمانو نه مونږ پس ځان خلاص کو، نو د مدینې نه د مکې نه به شام ته دوی تلل. مکه خو داسې علاقه ده چې هلته خپل فصل نه زرغونېده، نو شام ته به تلل او شام نه به تجارتي غله او دا قصې پیسې راوړل. نو نبی علیہ السلام دا سوچ وکړه چې د دوی کومه قافله شام ته ځي، نو په هغې باندې یو حمله کوو، داسې حمله نه کوو چې قافله ولا لوټ کو، خو لږ به ویریږي، دوی به ویریږي، دوی به پوه شي چې دا خو که مونږ مسلمانانو سره ظلمونه کوو، نو مسلمانان خو هم دا دی زمونږ په قافله حمله کوي، او د دوی ټول تجارت خو په شام و، نو که او د شام لاره د مدینې خوا کې تیرېدله، نو که دا لاره په مونږ بنده کی، نو مونږ به غنم د کمی، زمونږ خوراک به د کم ځای نه، او زمونږ تجارت په مکه کې بغیر د سرمن نه بل شي نشته، سبا کو. نو د دوی یو تجارتی قافلت لا شام تا، نو حضور پاک سره د یو سو مرګنو لا پاغی باندې د دمکه او د یرولو د پارا، خو چې نبی علیہ السلام پا غلار تورو رسید، نو دا قافلت شام تا ہوتے وا، نو پیغمبر علیہ السلام سره د صحابه واپس را،
بیا و تپتاو لگی دا چی اگا قافلہ دا مکی دا کافرو چی کم شام تا تلی دا واپس را روانا دا نو بیا و تنبی علیہ السلام سر دا مرگرو ود و اتفاق دا خدای خوخم دا سوا کی دی سنگ میدان تا رسیدل نو قافلہ تی دلانی نو تی واپس مکی تا رسیدل دی لنبی تا غزو ابوا وی او دویم تا غزو ودان وی بیا نبی علیہ السلام تا پتاو لگی دا چی دا قریش یو مضبوط قافلہ دا او دا ابو سفیان پا سردارے کے دا او دے تجارتی مال دے پکے او دے گا پا دے یو حم لکو چی دی ہوئی ریگی منگ نملی شی او چی نبی علیہ السلام سنگا عشیرہ یو مقام دے التا وہ رسید نور تا پتاو لگے دا چی اگا قافلہ شام تا رسید لے دا نوہ پس را لے بیا ور تا پتاو لگے دا نبی علیہ السلام تا چی اگا قافلہ واپس دا شام نرا روانا دا او مکی تزی نو نبی علیہ السلام صحابہ سر مشورہ اکڑا بے زیر چی دے قافلے پس دے دا دے تجارتی کم قافلہ دا دے پس وضو لگ یو پوٹی یہ رو دوی چی دوی منگ لگ پا قلار شی منگ خواتا وطن کلے بچی خز ارس پر خودا بیا پا قلار نپری دی مدینی ترا پس رازی و زمونگ چرا گاہونو باندے ورون ورطا کئی زمونگ ساروی تختی ظلمو نکئی نو نبی علیہ السلام تیارے ہو دی درمیان کے تازو تموی چے دا انسوار دا مدینی شریفی چے سمرو اغیل بے دمکے ورکولے اب ام نپری خودن چے تاسو ولی زمونگ دشمن لپنی ورکڑے دا نو دا مدینی شریفی یو سردارو دا یو لوی قوم مشرو دا اوس قبیلی دا غنم سعد ابن معاذو دی لال مکی مکرمی دی نو پا مکہ کی یو لوی کافر دی امیہ امیہ ابن خلف دا غصر دا دوستانا و دوال غٹ غٹ تاجران دا سعد چی با کلم مکی تلال دا دی امیہ سر با دی رو او امیہ چی با کلم مدینه تر آگئی او یاد مدینه پا خواه که با شام تتا نو دا دی سعد سر بے دی رو دا دوالو قریبی دوستانا و تجارتی تعلقات نو حضور پاک چه حجرتو کنو دی درمیان که سعد ابن معاذ بے زدم بیت اللہ تا یو عمرہ باو کن تواف باو کن چلار دا آغا امیہ سر دی رشو امیہ تاوی اشنا دا خو تواف لر آغلی مو دا بیت اللہ تواف کن امیہ و تاوی دا سکار دی اگر وزی دی لاری نور کله به ته دلته کولاو ګرځېدې په مکه کې او تم د مدینې سردارې نو زمونږ د خلکو به ستا ډېر زیات قدر کو اوس د مکې خلک تاسو ته ډېر غصه دي ځکه تاسو زمونږ دشمن له پنۍ ورکړې ده امن هم ورکړې دی نو عمره طواف به کې خو لږ په طریقه داسې وخت کې به وضو چې څوک دې ونه ویني هسې نه چې څوک دې ونی وي او څوک د سره جګړه ونه کړي وې څه ټیم وې غرمه دا گرمی پا مکہ کی گرمی زیادہ انو مومن خلق او دی گرمی با وزو نو تواب باو کے رازی با بیا بزی مدینی دی وینے رخ چی سنگ دی اواتل تواف لزی گرمی اچی چانا یری دلو مغا حرامی سر ملو شو چی بوجہ حلو نبوجہ حل مخلا ورد دی سعد ابن معاست وی دی صحابی تا آن لکا سنگا بیغم زمونگ پا کلی کے گرد دی او زمونگ دشمن لم امن ور کرده ده او تا دلتا بیغم اگر ده تا خود زمونگ دشمنه که دشمن لم امن ور کرده افسوس که ده امیه سرا زمونگ ده سردار سرا نوی کنه چه تمانه دلتا جمع ده پاتی شده تا تا امی چل خود سعد ابن معاذ خو ام ده او ده قبیله ده انسوار و ده مدینه ده و قوم لوی سردار اگر چه ده خبر از غمل شوا اگر وطوی ابو جہل پا قلار کے نا ابو جہل نو قل عمر ابن حشام پا قلار کے نا مالا دم کیا دل تمرا کوا تو تازر دی بیت اللہ نمان اکلم نو ستا لار پا موند پا مدینہ دا چی شام تا دے ستا تجارتی طول ما میلا شام کے دا او لار دی پا موند دا لار بدر باندی بند کوا یا با خوریس اس کیا بس دوالا سر گرم چی گرم شدہ امیہ دا سعد ابن معاذ چا میل مو آغا پا که منس که مداخلتو کنو آغا خوی کزا اس دا دی میل ما مرست کو ما نو قوم کرا تا دشمنی جوڑی گی میل ما بخپل کار کن
نو دی میلمت وی دی صحابی تا سعد ابن معاذ تا الک وی تا خدا ما دوست دی و گوری دا ابو جهل دا زمون سردار دی پا دا واز مرو باسا دی خدا ما دا مخطا تا غگ نکن پا دا سلح چه غیر رو باسا وی خواه زمون استا تعلق دوستانا تال تا ما سر راضی دا تا سر نو تا دا دی خپل کلیوال پر رو کلوزه دی پری خودم وی تا خو پا قلار که نو امیتا وی وی ستا متعلق خو نبی علیه السلام ویلی دی چه امیه با من وجه تا خو نفری خیر معامله دل طرف دفع شوا او دا سعد ابن معاذ مدینه تلال واپس او چه دا امیه کور تلال نو خده تا وی خده وی تا خبری وی اخوات سر وی اغا میلمه دا مدینه را غلیو دا غو دا بوجه هل گرمه گرمه را لال ما دا بوجه هل مرست تا اقلاقوی چه نبی علیه السلام وی چه من با امیه وجه والله ما یکذب محمدون صلی اللہ علیہ وسلم قریب دے چھے پہ محمد کو چھتا دروغ نہ ہوئی اخو رشتیا خبریں گئے اخو دروغ نہ ہوئی او دا غدا خلی نہ اوتی لی چھے ما با وجنی بلکہ حافظ ابن حجر نکلی دی وی قریب ہو چھے او دسماتے تے تلے وی دم را یارا پیر آلا خدا و تاوی مانا ما یارے گا بے غیر آتا اگر دل تا نشیرات لے او تا بار سلا یاری گی نکنه وی دروغ نوی چه دا خبره دا خلی نو تی دا نوس چل دی ارزه که چه پا گوتو ورا لب دا می دی پوری دا تاوی چه دا مدینی خلقو لبی دا دمکه ورکول بیت اللہ تی نپری خودا دی خودی او سجیبا نظام کئی دلت دا بدر غذا جوڑا شو اسنگا جوڑا شو چه نبی علیہ السلام پا دیار لسم دا رمضان پا دوی مہجرے کے صحابہ و سرمی ٹھنگو کو ویزے چیزو غمونزو آگا تجارتی قافلے لہا اگل دمکی ورکو چیزا کافر مونگنا قلار شی نوستا سوکو خد کسوک را سر پخ پلخو خزے ہم او کسوک نزے ہم دا سی جنگی لخ کر را مقابلے لنزو نو باز صحابہ کرام اوات لہو بازی او سوکا سپاتے شو دیچی سنگ دا مدینے نا پا دیار لسم دا رمضان اوات لہو بئر ابی عنبا و توی دا مدینه سر خواکی او زیر یو خشتخ وگی او باوی خلکو بداغی دا مدینه تو براوڑا دی چی هل تو رسیدل نو پیغمبر علیہ السلام طور صحابه کینو چی کم ما شمان وغی واپس کر وی تاوالت حضرت برا ابن عازب رضی اللہ عنہ دیم واپس کر عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ اسامہ ابن زید رضی اللہ عنہ زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ دا والا والا صحابہ کرامو حسید ابن حضیر رضی اللہ عنہ دے واپس کر دے صرف پیو صحابیو عمر ابن ابی وقاص اپا جلاش کہ نبی علیہ السلام واپس کرو تو پیغمبر علیہ السلام اگل اجازت کر وی رازے کہ سنگ دقا زیندوی مخ کلال مقام روحاوتا وی التا نبی علیہ السلام صلاح صحابہ و رسید نو حضرت ابو لبابا رضی اللہ عنہ دے اولے گا وی تزا مدینے تتا دا مدینے امیر شوی ترسو جدنیم راغلی زمان جان قائم مقام باتے دے واپس گا او قافلہ دا اق او دو جاسوسانے اولے گا دے یونم حضرت بسبس رضی اللہ عنہ او دے یونم حضرت عدی رضی اللہ عنہ دا دوارے اولے گا وی تاسو لار شے او دا قریش و دا آغا تجارتی قافلی مونگ لا جاسوسی معلوماتو کے کہ دا کم زیر آروان دا مونگ یہ کم زیر مخو دا دوالے لتو رسو دا روحانا چی صحابے کرام لگ مخ کلانا یو بل مقام دے سفراو تاوی آغی سفرا تاو رسے دل نو آغا دو جاسوسان دالے دا نبی علیہ السلام چی کم دو جاسوسان آغی پیغمبر علیہ السلام تالوی وی سیب وی دا قریشو دا تجارتی قافلے دا مدد دا پارا دا ابو جہل لخ کر را روان دے نو نبی علیہ السلام دا غزے کی صحابہ سرا مشورہ ہوگی او دا ابو جہل لخ کر والے سنگ را روان شو ابو سفیان تا پتاو لگی دا غر تجارتی قافلے مشور چی ما زماب دا پارا خو مسلمانان روتی دی که تلم شام تا تی بچ شم او سو اپس چی دم نو رو تی دی نو یو اغی یو کافر و زمزم ابن عمر غفاری اغلی یو تیز اوخ ورکا وی پدی اوخ بز غلی او زان ما مکی ترسه او مکه کی ده لانو کا چی ستاسو کم قافله را روان دا دا تجارت دا ابو سفیان اغی ذرا لے گلی اغی وی چی زمون مدد لروز مسلمانان پا مونگام لکی
او دا دامره تجارتی قافله و چې د مکی د هر کور مال پکې چا به څوک به پخپله تل چا به بل مال ورکړو چې دا ځان سره یو سا ګټه منی د هر چا مال پکې و ډېر مضبوطه درنه قافله وه نو زر راله روز مدد لو کرو نه وته نو موږ به مسلمانان وجنی او قافله م لوټ کړی نو زمزم ابن عمر دی چې راو رسید نو دا غیب دا قانونو چې غیب خطرناک خبرو نو صادر به سر نه داسې تاوو صادر به اوچت کا تاوو میں او چغې به وال یا صباحا یا صباحا نو خلق بو ته راجمع شو دی زمزم ته ابو سفیان وی ته به دا چلو کې چې ته به دې د اوخ دا پوزه زخمی کې چې وینې ته بیږي او دا صادر په ځای به جامع وباسي او اب تاوے نو خلق با پوشی چی مسئلہ دا غیر خطرناک دا نو خلق با دل پمند رو دی نو دی زمزم اماغا چلو کو دا اوخ دا پو دی زخمی کلاغی نوینے بیدے او جامعی اوستے ابی دا سر نتاولی نو چی خلقو قتل طول و ترا جمشو چی خدای سمسئلہ ما شمانم خزم بڑاگانم زوانانم انکا خیر دی تو خود زمانگا تجارتی قافلہ کی تلیوے کنا و یو ابو سفیان رو لے گلم مسلمانان ستاسو پا قافلہ ہم لکی مدد لولا رو لے ابو جہل لخ کرتا یار اس دا خود شان دے اغا امیہ چی اغا سعد ابن معاس ورطویلیو چی نبی علیہ السلام با دی وجنی پریدی دینا ام دا مکی غٹ سردارو ابو جہل پا دی سردارانو گر دے در چی دا اس مشران را گون کم لکان با بخپل دی یہ امیہ لرا رہے امیہ تاوی چی کاکا جی نی مشرو سنگ چل بکو رو را مشرا اگوی زخو ناجوڑے اگا تاو خزیوی و تاوی خبر دی یاد ادھا ادھا مدینی اگا مرگری چی دا تاوی رہے وی یو یاد آمی دی پام کوا گو او ندی وی ندی چرا اگوی زخو ناجوڑے بیمار نشن ابو جہلم قرآ شیطان آگوی چی دا دی زمان ستاستا بس اگ مانا پاتے کی وی گورا تا مشری سردار او چه تن نزی دا لکان نزی تن میرا بانیو که منسر اوزا خام خام دی کل یو بانا ناجوڑه مو دو نو کران بزا زان پزه اولیگم و دری بولیگم و سلور بولیگم ابو جهل ور تر لکان و جرگر آوستا دا ما شو من زی او تن نزی دا زوانان ولا را آوستا دا بوداگان ولا را آوستا وی دا سکار دی زم خیر دی جنگلا خلق غندی را سر پلار لار شا چستا دا وجی دا نور روزی چه تن نزی دا نور پاتی که گی نو خیر دی بیا با دی را واپس کن نو وی زړی را خبر نو یو اعلی اوخزان لالم کور ته چراغ خزه وته وی تا خو نه زما او تا وی چې ما ته خو هغه د مدینه غمرګری وی دي چې نبی رسول سلام وی چې دی وجنم او ادروغم نه وی وی خزه زم نه لغون دی وسره وزم یو ورځ مزل او داسی اوخ میدان لاغش دی کنه چې دی په ما پی را تخته دی لبی زم نه وسه وی خګور پام کا لاړ نشي کم وخت مړ بده کی ابو جہل پورا شیو اگر وی چھ دیکھ کاکا با دخا مخارا سو نو یو دو دری سلور لکانی پی مقرار کرد اگی تا وی چھ گردی دنون تختی دادا سوکے تاسو با نور سو نکوی خورد دی امیہ سوکے با کوی چھ دی دان سرور سو دوی چھ سنگ نمکی نروان شو ناخو با پیادا مزل وی یوزے کی دماؤ کلا خیمی خخ کلی نو امیہ زان تا اوخ نیز دیو تارا ده مطلب او چې شپه ده داخل کوزش نو غلی په وخ په وروارو متختم زم ده نو چې دې سنگ پاسې د غالکان ورته ابو جهل فکر اغي زر رامن نکړي کاکا جی خیر دی مون ولار یو سو لوټا پکاري او دسماتی لو ب پکاري بل څه پکاري خدمت ته ولا خدای دا ماش الکان دا کم زینا وی پرات دی وی نه تاسو څه شي څه خبره نشته نه نه کاکا جی مون ستاسو خدمت ته ولاړ یو تدی ویشو من دیو دیو زلی پویشو چه دی خوکارو نکزا بلزی که چه که خیری دمکو التا نبرا تختا چه بلزی قافل شوارو دو شوارو زمزلو پیوزی که دمکولا دی بیا چی نیمش پشو طول خلقو دیدی و دی غلی غندی را پاسی سپل اخلا غالکان غورتا پیو اگی ولی ذر رامن نکلی کاکا جی پا خیر سو چل دی نا جوڑے خیٹا کی در دی او دسماتی ضرورت تی و بو ضرورت تی خدای پاک او دشه سر کوزو خوچو لقم را پسی را منده واحه ایسا جا تم نشتا سی را پاسیم چکر لگو نا نا کاکا جی چه تا ویخی مونگ لخوب رازی مونگ بستا خدمت کو
التنم کا خواندونه کا پدری ما مرحله کې آخره کې خدای بدرتا ورسه تا تخل کو مخی خورات لے نشو بیا ورسه او بیا بیر تقیسو کم بدر کې خدای مردار دل تکی چی دا سلی کم وقت راغ زمزم ابن عمر او دا دشمن ابو جہل را پاساو نو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ترور دا بی بی آتے کے اغی خوب بولی دا حضرت عباس رور وغیر او گفتو بے رور یو خوب میں خطرناک لی دلی دی بے گا بے سخوب دلی دلی دی بے یو سرے راغی پا اوخ باندے او دا مکی پا دی خوال کی اوخ سملو درے چگی او والے او درے چگی کسی دی آوازی داو کچے اے قومو یا آل غدر الی مسارعکم اخرجو الی مسارعکم اے دو کبازو پاسے او خپل مرگ زیت زان رسوے فی سلاس دریو رضی اے دو کبازو خلقو دا مرگ زیت دریو رضو کی زان رسوے وی دا چغے والا وی خلق و ترا گنشو وی بیادا بیت اللہ خوال راغے او ال تاکیم دا چگو والا دری چگی او والی او وی بیادی جبل بی قبیستا براو خطا او دا جبل اقوی بی قبیستا یو گٹا تیگر آواغشتا او غیلان دی رو گردولا وی اگا تیگر دکرے دکرے شوا او دا غی زرے دا مکی ار کورتا رسے دی بی بی آتے کده حضور پاک ترور دی عباس رضی اللہ عنہ اخو مسلمانو خو پٹر اگر تاوی سم مسئلہ خطرناک پیخی کی مادا سے خوب لی دلے دی دا اگر دوستو ولید ابن عطبا اگر تیلوی ولید وی دا خوب ال دا تویم زمان خور دا سے خوب لی دلے دی وچا تبا وینا اگر خوب ال پلار تاوی عطبا ال ابو جہل تاوی خبر اخوارا شو حضرت عباس وی روانو مچے ابو جہل آواز راکا امات ابو الفضل دل تراش وی تاسو سلو خود پیغمبر دعوی کرے وا خود خزو نمنو خبر اس استازو خزو دا پیغمبر دعوی شروع کرے وی میں چسے جل دے وی چستا خور خوب لی دلے دے وی مازان ناغرہ دکا وی دا پتا باو لگی چی دا تیگی ڈکری بزا من کورونو ترا رسے وکا دا مسلمانانو کورونو تبا رسے مازان غلے گی یو دا خوب وی چی دا سنگ دا خوب اولی دلے شو نو دیکھ اگا زمزم را گئے گا اخوالاو اعلانو کچے دا قافل خبرم والو دا قافل مدد لرو دے قافل روان شوا او قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائی دیر لوی پکبر روان شوا دیر لوی تکبر سرا او شرابون ازان سرا واقشتل او زر کسان وطل زرو نمزیاتو جنگ پاتی شوی زر کسان دی تزرو نمزیاتو او ار یو سر تورا وا از غرے چولے وی او وصا وور سرا سونا او خان سات سو او درے سو وصرا سونا او شاہ سوارانو اغا تش سونا نا اغا خلق چی اغا نیزبازے بے کو دے درے سو شاہ سواران او وصا وصرا او خان او طول مسلحو او مسلمانانو سر سدی مسلمانان درے سو دیار لسدی دا زر غدر سوا مسلمانانو سر ٹول و سر ٹوٹل شپک ات توری دی دکھ آگی خود لخکر دا جنگ پنیت نور آگلی آگی خود ابو سفیان دا تجارتی قافلی پنیت رو چو نو ات و سر توری دی دو و سر اسون دی دوی سر دری سوا اسون آگی سر دو اسون دوی سر و سوا او خان آگی سر او یو خان دی او یو خان دا سری چی دا سوارلی او خان دی درے درے کسان با پی سواری دل لکا دو با پی سوارو یو با پڑی نیولیو یو یو با برا خطی دا چیز تلکی دا با بل با کدی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرا اون دو کسان مر گریو دو آقا سرم مر گریو یو سر حضرت علی رضی اللہ عنہ یو وطرہ حضرت مقداد رضی اللہ عنہ پدرے کسے یو کو حضرت مقداد رضی اللہ عنہ دو بسوارو یو بکودے دا وی پیغمبر علیہ السلام دا کودے دو نمبر را ونگوی دا خدای رسول تب نکودے گا تکینا زو علی بکودے گو بس کلا با زب پیادہ سفر کوم علی ببری کلا با علی کودے گی آزب ببری تب نکودے گی وی نا
تاسو مانا تکلم نئے او زمان پا نسبت تاسو ثواب زیاد نئے خو زمان زیاد وقت دے وی قسم دے چی حضور پاک با پخپل نمبر کی کزی دا او دا اوخ پڑے بینی وقت نوم با برسوار دا سی عجیزی با نبی علیہ السلام کی او بہترین اخلاق نو او یو خان دوا سونا ات توری شپاگ زغرے او باقی تو رو سر دا کجورو ڈان گلے او کافر ٹوٹ مسلح دے ہر یو سر تورا و غرا و نیزی دی و سرا او لوی دا جنگ پا نیترا روان دی ولا تکونو کاللذی دا خرجو بطران قرآن شریف کے اللہ وی دا خلق چی دا کبر او دا جوش پا انداز رووتا چی ابو جہل لخکر رووتا نو جہم ابن سلطا دام دا پیغمبر علیہ السلام دا خاندان نو اگوی ما یو بل خوب بولی دا وی را لما وی خوب دینم چی او سلی راغی مکی مکرمی تا او پا یو داغ باندی سور دی پا اوخ باندی او چی سنگ راغی نوی اوخ سملو او پا تور او او دا اغین دا وین دا سی اوچت شوی او چی سمر دا مکی دا خلق و خیمی دی نو خیموت احساس کیو رسیده اغم مرگرو تا وی چی دا سی خطرناک خوب میولی ابو جہل بیا عباس رضی اللہ عنہ تا عباس دل تراشا تاسو کی خوڑیر پیغمبران پیدا شو اخور دے بیالا پیغمبر دا خوبو نینی ادا دے بل پیغمبر پیدا شو او پتا با اصول لگی چی وینی وزا مو خیمو ترازی و کبینی بستا دروارا خیمو ترازی دا دوی بخوب شو دیکھو دا ابو جہل لخکر روانی دا ابو سفیان دا لخکر دا مدد دا پارا التنبی علیہ السلام دا روحا مقامنا دا دو کس جاسوسان اولے گل اگی واپس را لل دی وقت پیغمبر علیہ السلام یو مقام دی سفرا وطا وی ال ترسی دلو چی جاسوسان واپس را لل جاسوسان وطا الوی وی سیب دون من خبر شو دا ابو سفیان دا قافلی دا پار دا ابو جہل قافلہ را روانا دا مدد دا پار نو نبی علیہ السلام طول صحابہ کینو مشورہ و سرکے قدرت نبی علیہ السلام لاولی دا خبر اوکلوی ما تاویزر تخپلا دا اللہ چی ما تصویلی دی ادر تاوی باقی ستاسو خوخ دا چی سنگ ستاسو پیسری اغسی بکو ما تا خو رب العالمین دا ویلی دی که دا یو دا ابو سفیان قافل در روان دا یو دا ابو جہل لخکر در روان دی دی دواو که چی کم سر تاسو مقابلہ کوینو پا دوارو بخودے گٹا در کئی لقد كان لكم في الفئة سنگ دے فئة تین آیا دو ڈلی دی یو دادا یو غدا ما تا خو خدای دا ویلی چی که دی سر جنگے گے ام بہ گٹا ستاسو که دی بل باندے وردے ام گٹا ستاسو دا اس تاسو فیصل دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پاس لیر خشتہ تقریر اوکو ویدہ اللہ رسولہ منگروتیو واپس نزو دے دا مکی خلق مونگ سر انتہائی ظلمونہ اکڑا او ما چاہتا تا پا سر کیوئے ٹوڑے خبرے وطا اکڑے وطنہ وطا پریخو دا بچی مونگ نا پاتی شو چانا خز پاتی شوے مالونم پاتی شو زمک پاتی شوے سلور سوا سلور نم سوا کلومیٹر آغا وقتی دوی حجرت کرے ہو مونگ تے دومرا مزا لوکا پا غی کی دی مونگ نا پری دی درے کادر دید اللہ سا مونگا پشیبہ بی طالب کی تیرے کردے انہوں پاڑی مخوڑ دی ستا پملا مبارک لری غرزولی دی او دا صحابه کرام علیہ السمرہ صداگانی ورکلی دی حبشی تم تے حجرتو کو مدینی تے تیرالو اسم مونگ نپری دی مونگ لپی غرون راکی انسوار را تلمسی دا مدینی یہود را تلمسی منافقان را تلمسی او بیا دا مونگ پا چراگاہون راضی حملے کئی او دا مونگ پا پسلون و مالون سو دی دا اللہ رسول دا مونگ رای خدا دا چی ستا خو خدا پا ار یو چی ورزو مونگ در نن رستو کے حضرت عمر پاس دا غم خمد دار تقریرو حضرت مقداد ابن اسود رضی اللہ عنہ پاس دا غم دیر ناشنا تقریرو ویدا اللہ رسول او پیغمبر علیہ السلام چی بیو یو تقریر کو مدا آواز بے کو اشیرو علی ایوہ الناس اے مرگرو مشورہ راکے مشورہ راکے حضرت مقداد پاس ویدا اللہ رسول ویستا سخیال دے چی مونگ بتا میدان کی یہ وازی پریدو مونگ بدن تختو دا سے چتا کی مونگ با لیکن نقاتل عن یمینک وعن شمالک و بین یدیک مونگ با ستانخ یو خواب بل خواب مخ کی رستو جنگ کو
مونږ د موسی علیہ السلام د قوم پشان قوم نه یو چې موسی علیہ السلام ته وی اذهب انت وربک فقاتلا انها هنا قاعدون. موسی علیہ السلام قوم موسی علیہ السلام ته عزت او خدای دې جنگونه کوي مونږ نشو مونږ د جنگ ولانی مونږ بدل تناسو مونږ هغه نه یو مونږ بستانه مخکې رستو جنگیږو او ستا په حکم چې څه دې خوښوي هغه به کوو او د الله رسول چې څه د ته خدای وایي کوه مونږ درسره یو. چې مقداد رضی الله عنه دا خبر ورکړ وي د حضور پاک دا رنگ مبارک لږ سور شو خو بیا آواز وکړه اشیرو علی ایها الناس ځکه انصوارو لا غږ نه کړی خلقه مشوره راله راکړې ځکه د مدینې انصوارو چې پیغمبر علیه السلام کله هجرت کو نو دوی صرف دومره وسره کړی چې وی مونږ په مدینه چا حمله وکړه مونږ به دې مدد کوو په مدینه کې چا حمله وکړه نو مونږ به دې مدد کوو دې نو ویلي چې مونږ به تاسو سره به روز جنگ به در سره کوو ستا په ملګرتیا کې نو حضور پاک پہ اشیر والے یا ایو وی دا اللہ رسول استا دے شارف جو ممتنی وی خبر ادا سو بے او زمان پتا کلو کیا قید نکی دا دخل پیغمبری او منستا مضبوط تابع داری کم تیاری دا فکر ہو نکی من یوزل تا دا خدای رسول منلی دام و ایمان او یقین نکی تصویر دا خدای خبر دید نو مونږ په تا کې شک نه کو او نه ستا په خبرو کې شک کو مونږ اگر چې تا سره بیعت کو نو مونږ دا خبر پکې نه وکړې لیکن دلته کې زه ولاړ یم او زما د مدینې انصار ټول ولاړ دي قسم دي چې د دشمن یو غنه تا وجود ته رانه شي هله به ستا وجود ته دشمن غنه راځي چې مونږ ټول مړه شو ماله به تا له رانږدې کېږي هېڅ فکر چې ونه کې بس زما مشوره دا ده چې د خدای د طرف نه تا ته که حکم دی په هغې روان شه مونږ درسره یو کدا خبر او کلا نو د حضور پاک مخ مبارک سور فیش په ډیر خبره وی خانو د خدای حکم خدا دې ماتا چې دا دوه دلی دي تجارتی او دا یو بلا چې په هر یو ورده نو دا بتاله درکو خو زما را دادا چې دا د ابو جهل د لخکر والا دشمن خره په دې بل نه ورځو دې له موږ صرف دمکه لره وته چې دی ویریږي او موږ نه په قلار شي اوس خو لخ کر راغي ورځو او فکر مکوي را الله مدد مون سره دی اغه دوه کسانې ولې ګل وی دې لا ش معلومات کوي چې د ابو جهل لخ کر به کم ځای را رواني او کم ځای وي اغي لړل او صحابه کرام هم روان شو په لار روان دي اغي چې سنگ لاړ لغه بس بس وادي نو دا بدر چې کم ځای کې کوي دی د دوی کوی سره دی ورغلل دا دو صحابه او دا غپینه او مشکونه د وبو ډاکول او خانه هغه ته او تیلا او التا سملولو او رال د کوینه مشکونه لکه د کوی په غاړې او سوجی نه کې دی اغي مو د کوینه او بوري هغه یو جنې بده ته وچه ما قرض راکا ابل جنې و ته لک صبر وکا د ابو سفیان د قریش او قافله را روانه ده او سبب دل تر راشي نو زما سره سامان دی هغه په خرڅ کما نو پیسې به په نغد کم مطالبه خپل پیسې درکم اوس دا صحابه دا خبري اوري دي ته غوږی خاو دي مشګونه دکل او په خوانو کې نه کې خاو دل او راغل نبی علیہ السلام لا وی سیب دقه سی دو جی نکی یو بل سر پا جگڑا وی یو دا بلی نقرد غوکتا بلی وی جی دا بو سپیان قابل سر قافل دلتا سبارا رسی گی دا قافلی جی بطلی دی بی یو زیک دمک ہو نو هغه بس خرید و فروخت خلکو سره دا علاقې کو نو یې معلومیږي دا چې بدر ته سبا د ابو سفیان قافله را رسیږي هلته ابو سفیان ته پته لګېدلې وه نو هغه هم خپل جاسوسان هم خواره کړو او په خپل هم ګرځېده را ګرځېده ځکه دغه علاقه ما لیدلې زه ورته تللی یم د بدر دغه علاقې ته داسې واړه واړه غرونه دي او په غرونو کې دننه لارې دي دلته لاره ده هلته لاره ده هلته لاره ده نو یو د غر نه یو خوی بل د غر نه بل خو یو بل ته نږدې وي خو ښکاري نه نا ابو سفیان په دیو چې اسنا چې تلارو کې مسلمانانو له مخې لور نشو نو هم ګرځېدل لګیا دی او معلومات کوي چې مسلمانان کم دي دی کوي لا پرو رسید ابو سفیان چې را رسید د کوي په غاړه غجینه کې ناشته غجینه کو ته وسه ناشنا خلک هم نه دي لیدلې په دې علاقه کې څوک ناشنا خلک هغه وینا ناشنا خو مونږ نه دي لیدل وسه ګڼه ګونه وینا
یاره یو دو سړی اوس دلته راغلل او د دې کوی نه د اوبو مشکونه ډک کړل او لاړل. وی پسو پیاده راغلی وو که په سارو باندې وی نه په اوښانو راغلی وو. وی اوښان یې کوم ځای سمبلولی وو؟ وی اوښان یې هغه ټیلی شاته سمبلولی غونډی شاته. ابو سفیان ډېر هوښیار وو چې هغه اوښانو له ورغې نو اوښو چې یو ځای کې سمبلې خامخا پچې کوي سوټه کوي. نو چې هغه اوښانو هغه پچې وکتې نو هغه یې ماتې کړې یو یو پچې ماتوله. نو په هغې کې هډوکې راوختل د کجورو. نو دونه تجربه کارو کنه چې اډوکی څنګه وکتل وی والله نواتو یسرب وی قسم په خدای چې دا اډوکی د مدینې د کجورو اډوکی دي. دا خوانو د مدینې کجورو خوړلې ده او هغه اډوکی په کې دا غدي او معلومیږي دا چې مسلمانانو هم دې غونډو کې ګیر چاپېره دلته چته دي. بس زر خپلې قافلې ته لاړ. روخې د قافلې د دریاب په غاړه کړ. روخې بالکل بدل کړ چې دلته خو مسلمانان دي. لارې بدله کړه د مکې طرف ته او محفوظ شو. هلته دا ابو جهل قافله را روانه ده. هغه هم په دې لاره روانه چې زمزم ورته ویلو چې په دې پلان کې لاره باندې قافله راځي. ابو سفیان خو سرخ بدل کړ خو هغې خو په دې لاره راتلل. هغې بدر ته را نږدې دي. اوس د خدای شان ته ګوره. د یو غونډۍ شاته مسلمانان دي بلې غونډۍ شاته کافر دي. یو بل نه دي خبر. حضور پاک مونځ کو. یو دوه کافران غلامانو د کافرانو صحابو په لاره کې ونیول. تپوس یې ته وکړه څوک یې؟ هغې ځان نه خو چې دوه درې غزار یې ورکړل ځان یې خو موږ د ابو جهل د لښکر خلک رې وستل. داسې اوس نبی علیه السلام مونځ کوي. دوی وحي لګیا دي د ابو جهل د لښکر که د ابو سفیان دروغ وایه. هغې ته خدا پته نه و چې د ابو جهل لښکر را رسېدلې. هغې خو د ابو سفیان د قافله ده کنه. نو دوی به وهل نو چې وهل به د ابو سفیان د لښکر یو د ابو سفیان ګیری به پرېښودل. وی خدا ابو سفیان لښکر کم دا قافله کم دی. نو هغې به بیا وی موږ خدا ابو جهل د لښکر یو. نو دوی به بیا سپېړې ورکړې چې دروغ وایه. شابه د ابو سفیان ته قافلې یې. دوی به او مهم خدا ابو سفیان یو. ها کم دی ره قافل نه ماته موږ څه په موږ خدا ابو جهل یو. چې حضور پاک سلام وګرځو نو مسکې شو. وی چې دروغ درته وایي نو پرېده یې او چې رښتیا راته وایي نو وهې. ولد الله رسوله ودا ټیک ودا د ابو جهل د قافلې دی. بالکل مال راول وی تاسو د ابو جهل د قافلې دی. وی څومره کسان دي؟ وی صرف شمیر راته نه دی معلوم. وی سخري وی خان لالی وی دروازه سو خان لالی وی نها یا لس نها لس خان لالی او دا غیر وخی خوری. حضور پاک پی بس یا نها سو دی یا زر دی وی دا نها سو دا زرو پا مینس کی دی. صحابو ته وی د دې غر نه پوری دي. هغې دلته دي امون دلته یو. اوس بیا مشوره راکې که جنگ دوی سره کوي خو ډېره ښه ده که نه کوي چې ځو واپس. صحابه وی د الله رسول جنگ به څنګه نه کوو اوس خو که واپس ځو سبا به راپورې خلک خاندي چې هغه تجارتي بې سر و سامانه قافله وه نو هغې پسې تلل او چې کوم لښکر راغی ده تورو نیزو والا د هغې نه تښتي او سوخا مخا جنگ کوي. او ولی با جنگ نکوي؟ د مسلمان د پاره جهاد کی دو خبری دی. که مر شو شهید شو جنت تلا. که جمدی پاتی شو نو غازی شو مجاهد شو گناهون لال ختم شو. مونگ لگو پا دوالا که گتا دا زمونگ دا روجی و منزونا و حجونا و ذکرونا خودی دا پاره دی که مونگ پی خود رضا کن. نو پاسانه ولی رضا نکن. بدی خو پاسان را کی چمړو شو چرته بزو خو جنت ته تارا ته ویلی دي. رښتیا خبره ده خو جنت ته بزو کر. نبی رسول مړه را دا چې کوم له جنگ شوی دی بدر وته وای. یا خدا د دې قوم د مشر نوم وي بدر او یا دغه د کی چې کوم کوي دی دغه کیو په پاکه خوږی وي خلکو وړه دغه کوي نوم بدر. نو په دې وجه دغه علاقې ته بدر اتفاق دو چې نبی علیہ السلام څنګه بدر ته را داخل شو د دې نه مخکې د ابو جهل قافله راغلې وه. د کوی غاړه او چې کوم پاک اعلی ځای و هغه هغوی نیولی وه. بس یو بل سره مخامخ شو. اوس خو مخامخ دي دي شګې دي او اوبه هم پکې نشته او شګ شلاقه شګ نن هم ده. نو نبی علیہ السلام هلته کې صحابو ته خیمې اخی کې بای صحابه را دل نبی علیہ السلام لا وی سیب تا چه دل تا که دا پا مونگ دی رکه دا کافر پا مقابله که دا خدای پا حکم دی
او کنه اسه دلته مونږ دی رکیګو که اسی وی خدا دلته جنگ نه دی بل خوازو مونږ بل علاقه ته لاړ شو داسې نږدې بل میدان تا دا کافران را پسې راځي دلته به سره جنگ وکړو او کنه دا خدای په حکم یې نو بس بیا خو چې سینستا خو خی حضور پاک او فرمایل دا الله په حکم یو صحابی دا جنگ ډیر ماهر و هغه وی صاحب دا الله حکم خو بسر و چشم خو جنگی طریقه دا نه ده دا چې مونږ کوم دی پریوت ځکه شګه کې منډه نه والی کیږي مونږ منډه وو شګه کې سړی ستړی کیږي شګه ګرم هم ډیره زیات دی بل اوبه نشتا او په جنگ کې د اوبو انتهایی ضرورت دی نبی علیہ السلام میں ماتا دا اللہ حکم دے اس کو خستا سو دا بجی دا خدای حکم دے بیا پا کسی دی قدرت تا گورا دا شپے خدای بارانو قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ فرمائے چی بارانو شو آغا شکا کے ناستا تو ختم شو او اس دمر باران او شو چی صحابو زن لڈنڈو نا جوڑ کل حقی کی عبود رہے دی بای صحابو وجودو نا پلیت شوی جنابت لوی بیودسی پی راغلی و حقی پا کیوں ملا ملا مشکون ایم تی ڈاکٹر او دا کافر و طرف تا چکم علاقہ و چکارا شو یا غیب منڈا والا را پری وطل با وچی منڈا بے والا را پری وطل با حضور پاک اوم لی دل ما میلا خود بدل اکلا دا اگوی اگا خز خود اگوی لخویدان کے کار دا منگ اگا دا شگو دے منگ لخود پاک کلک کار دا ابو انتظام امرالو حضور پاک لاسی او ٹیلا گندیو پا غیبان صحابو یو سپر جوڑو وی سیب تالی یو سپر جوڑو وی تب جنگ کی شرکت نکے تر دی دے نمون تا ہدایات را کوا او دا دی دے نمون تا ماشا کوا چی سپری والا جوڑ کرن دا حضرت ابو بکر صدیق او نبی علیہ السلام ما خام اغا سپر تنن وطل او اغا سعد ابن معاص چی دا مدینی پا سردارانو کی سردارو اغا تور پلاس دا نبی علیہ السلام طول شپا سو کے اوکل حضرت ابو بکر صدیق وی من طول شپا خوبون اوکل اوی قسم دی که حضور پاک دا شپی یو منٹ و دو منٹ مودی شیف طول شپا اللہ تا پی عبادت او اللہ تا پزارے او عجیبت تاریخی دعا حضور پاک پا دی مقام کے وقت تاریخی دعا وی اللہ ما دیر محنت اوکل پا مکہ مکرمہ کی پا مدینہ منورہ کی او خدای دا درې سوه دیارلس مرګري میدان له پیدا کړی دا درې سوه دیارلس نور نشته په مخ د ځمکه ستا نوم والا دقه دي نور نشته او الله دا ډېر غریبانان دي خدایا مالدار نه دي ګورې مالدار هغه دي مقابله کې راته ولاړ نه خدای دا کار دا بنډو والا نه دي منډو والا خدای هغه دي مقابله کې ولاړ خدای دا بے کسه بے څوکه دي کبر جن ندی کبر والا خدایا غدی مقابلہ کی والا یا اللہ دا شلی دل جامی دوی چولی او دا چا سپلیم نشتا وقی در ایرو صحابو بکی سپلیم نوی پیف پیم لیخ پیرا ورد بی سر بی سامان دی خدا دی سر اس وصل نشتا صرف دا غصود توری دی خدایا حال تر طول مسلح دی اس وصل نشتا صرف یو سید دی پروردگارا چی اغستا پا دشمنی تا تا مقابلہ کے ولرنی او دا زمان دا فقیران مسکینان بے سوکا خدا استا پا امداد دوی یقین و ایمان دے اللہ ما بن زلیل کے گوری خدا ہے ما دوی سر وعدہ کردے دا چی تاسو سر با خدا مدد کی نو خدا ما بن زلیل کے اللہ ما بن رسوا کے گوری خدا ما با بے وعدے کہنا لکه ظاهر کې خود سړی دی تګوري نو درې سوه دیارلس او زر او د کجورو د ډنګ مقابله په توره کم ځای کېږي او پیاده مقابله ده دغه سره کم ځای کېږي د اوښانو د اسونو سره کم ځای کېږي وی خدای ما بنه رسوا کې الله ما بنه ذلیله کې او ما بنه بې وعده کې خدای ما وعده کړې ده او یا الله که دا درې سوه دیارلس مسلمانان دی مړه کړل دوی سرونه ستا په ذات او ستا په دین تیار ولاړ دی دې ته ولاړ دي چې دوی ستا په دین نن سرونه ورکوي بالکل تیار ولاړ دی ما ازمایلی دي خدایا خو که دا درې سوه دیارلس نن مړه شو الله تر قیامته پورې به ستا د نومه غشتو والا بیا څوک پاتې نشي بس چې ولې چې دوی مري نو حضور پاک به څنګه جمع نه پاتې کېږي
او چې دا لاړ شي نو بیا خو ټول کفر کفر دی، ایمان خلال ختم شو، اسلام خلال. نو خدای که دا درې سوه دیارلس کسان دا بې کسه بې څوک کشلېدلو جامو والا فقیران دا لاړل د منځه، قیامت پورې به ستا د نومه غشتو والا څوک پاتې نه شي، جاړي ټوله شپه تر دې حده پورې. او په ولاړه دعا کوي چې دا نبی علیه السلام د سر مبارک نه صادر پرېوته. حضرت ابوبکر صدیق صادر را واغشت او په سر یې کېښود او د مټې کلک ونیوي، حسبک یا رسول الله، د خدای رسول عباس، نور دعا مه کوه به دا کافي ده، نور چې بالکل دعا ونه کړې به دا کافي ده، څه چې کېږي فکر مه کوه، بس سوچ چې ونه کړې هېڅ فکر ونه کړې، بس چې سو شو شو باس. دا دعا چې څنګه وکړه نبی علیه السلام دعا نه پس راووته او ډېر زیات خوشحاله او خندلې. صحابه که دا خود خوشحاله مقام ندیده خندا، نو دا آیت ایوی سیهزم الجمع و یولون الدبر، دا آیت خدای نازل که چه دا طول به تختی دیتا به شکست ملاویگی، تاسولا به خدای فتح در که وی ما سر خدای بل امدادو که، ما سر اللہ مال زیر را که، تاسولا به خدای کٹ در که اغیل به خدای شکست در که. نراغی نبی کریم صلی اللہ علیہ صحابه تی دل تراشی لا سے کی خود وی هذا مسرع فلان غدا ان شاء الله، وی دا د فلان کی د مرگ زیر، دل تب فلان کی پروتی، دل تب ابو جہل پروتی، دل تب امیہ پروتی، یو یو زیبان دے لاس کی خود او دا یو یو کافر د مرگ زیر خود. یو صحابی وی زما دی دا اللہ پا ذات قسمی چی پیغمبر علیہ السلام دا کم کافر نو مغش دی رو پا کم زی اللہ سے اخو دی دی وی پا اقا زی سار لاغا کافران مردار پراتو وی دا غینا لگم اخوا دی اخوانی، اللہ پورا مدد ہو کر اخواتت ایک ہزار فوج مخامخ دی خوادر سوا دیار لس غریبانان مسکنان فقیران بے سپلو بے سادرونو والا ال تک پکے رتبہ تقریر کو. نبی علیہ السلام سرد صحابہ ہم بدر میدان تا اور سید او د مکے کافران دا ابو جہل لخکرم بدر میدان تر اور سید دوالا یو بل سر مخامخ شو پاغ میدان کے او ما در طویلو چھے صحابہ پا اصل کی دا ابو جہل دا لخکر پنیت نووتے، دا ابو سفیان دا تجارتی قافلے پنیت اوتی و نزان سرے جنگی سامان کم اڑے ہو، ات توری دی شپگز غری دی او یا او خان دی او دعا سن دی او دا کافرانو دا زرو کسانو لخ کرده و طول مسلح ده، اغی سرا او یا اسون دی او او سوا ور سرا او خان دی او دیر جوش او خروش سر دی او پده نیت تی چی دا مسلمانان خودیر کم دی نو دا با منگتول ختم کو. میدان جنگ کی چکل یو بل سرا مخامخ شنو، بعض کسان وہ کافران لیکن لگ نرم دلو رحم دلو لکا اخنس ابن شریق او دا اغا قوم، اغا خپل قوم سا را جمع کاو ویچے قوم منخو دا ابو سفیان دا قافلی دا بچاو دا پار را غلیو او دا ابو سفیان قافلہ دا ابو سفیان قافلہ خو بچ بچو لارا، من خو جنگ لنی وراغلی، من خو دیل راغلی و کزا من پا قافلہ چا حملہ وقلنو من بجنگ کو، قافلہ بچ بچو مکی تورا سیدلنو من جنگ سلکو، دا که مسلمانان دی خو زمان رون دی زمان تربوران دی جنگ من نکو. نو اخنس ابن شریق سرد اخپل طول قوم بنو خزاعا واپس لارغوی جنگ کی سوان غشتا. بل یو کافر و عمر ابن وهب اغد مرگر و توی چه زور زمو دا مسلمانان گورم چه سمر دی و اسبان دی سور شراغی
او د مسلمانانو د صفونو نه غیر چا پیره چکر واو هم لراغه ویر دریس و خوشا دی وی اوره گه گورم دا دریس و خوده لگ دی دی خوب ازان نوجنی زمونگ مضبوط لخ کر دی دی مونگ سره نشی جنگه دی کی دی شی دوی دوکا کئی او دا دی غنده شا تا دی زان سره نور لخ کر پتکی نولی نو دا چکر لگوم نو دی لار دا بدر دا غندو دا غرونو نتاو راتاو شو اس سوکه پیدا نکلل چراغ حکیم ابن حزام دا روستو بیا مسلمان شویر دا وقت کافر ہو اغتا وی حکیم وی مسلمانان خود اغا دریسا و تقریبا دی او ما چکرو لگو شاتا و سرنور سوکشتامنا دیر لگ دی او دیر لگ جا جنگ سامان دی و سر یو سو توری دی و سر خو جوش او جذبه مولی دا یا با دوی مری او یا با منک خلق وجنی نو کدا ملشو او یا منکی بعض خلق ملکلن نو بیاد دی نفس با دا جن سمزی دی لک خسر او پکی لکه دا مسلمانان سوک دی خود من قومیان خلق دی نو جنگ سر پارکو من چی پا کم مقصد را غلیو چی زمان دا تجارت قافله دا مسلمانانی لوٹکی اگا قافله اسم محفوظ مکی تو رسیده زمان جنگ نگوارد حکیم ابن حزام و توی عمر ابن وحب تا وی تر از عطبه مشر سردار دی زمان اغا سر با ملو شواب پوی کو عطبه لرال العطبه دا مکی مشرو لوی سردارو سپینگیری اغا تا الوی عطبه وی زمان دا خیال دی چی جنگ نکو عطبه قوم را جمع کو قوم تا وی قوم یو تقریری و تاو کو وی منسل رو تیو من دیل رو تیو چی من تا دی اطلاع شوی و چستاتو تجارتی قافله باندی مسلمانان هم لکه من دیل را دی اس پتاو لگی دا چی اغا تجارتی قافله زمون بچ بچه و مکی تا رسیده لی دا ولی جنگ کو کدا مسلمانان دی نو یا دا چا رون دی دا چا بچی دی دا چا تربوران دی دا چا پلاران دی نو خپل قوم ولی بلکو او یو عجیبه خبر او پلار وی پریگی ده دا محمد او دا غمرگری صلی اللہ علیہ وسلم پریگی ده پریده که چا ملک مون بات اخلاص شو او که دل خدای غلبا ورکلو دی غالب شو نو زمون دا قوم بچه دی ردی زد زمون گی زد دی سب بدا خبر خونه نه که دی غالب شو خو زمون بچه دی دا دی زد زمون گی زد دی او که چا بل چا ملک نور خلکو تا بی پریدو نو مون بام تخلاص شو قوم طول عطب سراو درید بی بالکل او دا غی وجه سوا عطبه ولی دا خبر اوکلا عطبه زکا اوکلا چه ما تیر جمعه تاسو تا دو خوبونه ویلی دو خوبونه یو بی بیعاته که خوب لیدی و غینا معلومه دا چه دا مسلمانان بریمونه و کافران چه کس کنه او یو دا جوهیم ابن سلط خوبو غینا دا معلومه دا چه مسلمانان بریمونه او بل دا دی عطبه یو غلام و عداس چه کل حضور پاک دا طائف نراتا اغا عداس پلارا کی مسلمان شویو نو عطبت تا پوسو کوی عداس دا ولی نو اغا و تا الوی وی دا دا آخر زمان پیغمبر دی دا رشتونه دی نو عطبت پتا و دا دی علامون و تا پتا و نو جنگ نغختا او اسم بعضی خلق پا قوم کی دا سی من پسندی جنگ نغواری عطبت قوم پا دی آماده که چه جنگ نکو ابو جهل شیطان دی وقت نو بارو اغا تا چالوی اغا راغی اغا یو خبر او کوی آو عطبه دا جنگ نولی زان ساتی دا دزوی دی ابو حذیفه اغا مسلمان دی او مسلمانانو سره پا سب که ولار دی نو عطبه پا زوی یریگی یه زوی برا لسوک ملکی او دا دین مخی او کافر و عمر ابن حضرمی اچه تا پلار روانو بعضی مسلمانانو سره سو جنگ را غلی و آغا عمر ابن حضرمی و جلی شوی و مردار شوی نو عطبا دی ابو جهل دا آغا عمر ابن حضرمی زویر و غفت عامری نمو یا عامرا وی کاکا خوری درور مرگ وی نبخی حالان که دا خود آغا درور دا بدل دا پار دا مسلم کافر نور ہوتے آغا چغ اکڑی و عمرا
وامرا اي زمارورا اي زمارورا بس غيسرم خلق قرم شو او عتبه الزامو لگو كي زويده ده مسلمانانو پا صف كده بحوزيفا تپا غيره ان عتبه وي خواب اس با پتو لگي چه نر سوك ده نو ده ده بهادرين پا دي سينا ده شو ترمر غزر لگو لگو او ده اس پا نتوپه روڑه می جن وطاوه نو توپه والا روڑه نو سر اغا توپه نبرابره ده نو بیا دا سر پر رومال بانده و تر او میدان تا وقت التا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سحر وقتی طول صحابه ادرو لو دا جمع منزی وکر او دا منزن مخ کی پس صحابه لو دا جنگ ترغیب ورکر او دے و تووی چی ما سر خود وعده کرده اذ یعیدکم اللہ احد الطائفتین انها لکم ما تا خدای ویلی دی چه کدا ابو جهل پا لخکر ورده دام در کوم او کدا ابو سفیان پا تجارتی قافله ورده دام در کوم ما سر خدای وعده کرده اس فکر چه اونه که سیوه زم الجمع و یولون الدبر او ما تا خدای ویلی دی چه دا کافر بشکست منی و تاسول با خدای فتح در کئی فکر مکوه فتح زمون دا وصلی تا ما گوره ولقد نصركم الله ببدر وانتم اذلة الله رست فرمائی کنا فیستاسو عدد کم و زر تاسو دریس و دیار لس وصلد سر کم و طاقت پا لحاظ دن آغا مضبوطو مظلم زیاد کردیو او تکلیف کی مبتلاوی بیام دل خدای مددو کن نو دا جهاد ترغیب ورک دا شهادتونو ترغیب ورک او بیا صفون نیغول چی کل صفونه نیغولو غشی را واقشتا او داسی را خکیه یو صحابی دی حضرت سوید رضی اللہ عنو اقل لگی یو پوٹی خیط را بار و دا صفنا نبی علیہ السلام و سر خوش طبیعتی اکلا نو پا خیط والا غشی را خکا وی استو وی یا سوید سوید نیخشا برابر شا صف که او خیط باندی غشی را خکا بس اغا نیغ ورطا دا صف نرواتا وی دا اللہ رسولا من پتا ایمان روڑے دے او ستا پا انصاف والا دین من ایمان روڑے دے نو اعدل ما سرو سے انصاف ہوگا وی سنگ دا سرو کم وی دا ما خیٹا دی خوکلا نزد نبدل اخلا صحابم حیران خدا ایتا سنگ امتی دے چی او سنگ صحابیے او حضور پاک و قصدن دل خیطا نده خود کرده دسر خوش طبیو کلو غشی راک کرو وینا انصاف غوارم ما پا داغ انصاف ایمان روڑه ده نبی علیہ السلام متذر لمن مبارک وچد رکن ویراش زمان اخبال انتقام وانا داس اخکول اخلاق خود پاک ور کرده چه لمن اوچد اکلا داغ سوید ورمن دکلی اسو او سوید ورمن دکلی او دا حضور پاک خیط اخکول کلا بار بار اخکل کلا عرد تو هادا یا رسول اللہ دا خدای رسول دا غمیرہ دا وجستا دا خیط اخکل کم او دا اللہ رسول ممکن دا که دا زمان اخیری ستا سر ملاقاتی مال دا خدای پا دربار که دعا گو چه اللہ پا ما رحمو کی حضور پاک والا دیر پا من دعا گو خدا صحابو سفون چه کلا برابر کن نو حضور پاک اللہ تا بیا لا سوچت ظاہری اسباب پا نظر خو مسلمان کم زور دے یا اللہ دا قریش دیر پا کبر روتی دی خدا او دیر پا فخر روتی او دیر پا لوی وصلہ پا او دیر لوی شان و تکبر کی راغلی دی خدا مقابل کے زمان مرگری دیر جزانان و کم زوری دی خدا اللہ دا دی قریش و دا کبر پا خورو کی واچا ہو او زمان دی مرگر اللہ خدای غلب مرگ دا دعای بیاو کرن گورا حضور پاک سات پا سات اللہ تا متوجہ کی گی او کافر اگر خپل کبر او غرور کی دی ابو جہل چاہتا ویچی دا مسلمانان بسم رہی وی دریسا و بی یرا وی دا سیو کے وجن ایما جمدی بے انی سو مکیت بے بوز والتا بو سر راکار دا دا وجد ما دا خو بے وصلی خلق دے چھے گوتے والے یونس
او شیطان راغلی دی شیطان د سراقه ابن مالک مدلجی په شکل کې او شیطانان ځان سره داغه د ډلې په شکل کې د بنو مدلج په شکل کې راوستي. ابو جهل ته وایي د سراقه شکل کې وایي زما قوم د قدیمه راوستي غمې مکه زر تاسو یې زر د لما راوستي زر دادی او زر د لما راوستي دي. هیڅ فکر چېونه کې بلکې دو زر نور دي درې زر لخکر زما دي پاغی ما ابو جهل داراو یو بل اطلاع مسلمانانو تراو رسیدلا چه کرز ابن جابر را روان دی دا مسلم دا کافر امداد لا او غسرم لخ کر دی پینزه زرکسا جنگ که دا پروپیگند دا خطرناک شید صحابو ترون بیده اطلاع را لی چه کافر زر دی بیده اطلاع را لی چه دا سراقه ابن مالک ولی دری زرکسان روست دی د بنو مدلج قبیله او بیا دیت لارالا کور چې کرد ابن جابر پینزه زره کسان نور را روان کړی دي نو زر او درې زره سلور او پینزه زره نه هزاره او مسلمانان درې سوه دی سره یو پوټی لږ غوندې سړی خامخا پریشان شي. رب العالمین هلته فورا حضرت جبریل علیه السلام رولی استستغیثون ربکم انی ممدکم بألف من الملائكة مردفين. فکر مکه اس فکر چونه کی زر دوی دی زر زما فرشتی دی ایک هزار فرشتی او دا فرشتی خدای نازل اکلی پینزه سوا فرشتی دا جبریل علیہ السلام پا کمان کے وی اغی جرنی دی او پینزه سوا فرشتی دا میکائیل علیہ السلام پا کمان کے وی اغی جرنی دی او صحابو لیدلی وی دا فرشتی چرا کزیده نو مونگ تا دا سر میگیخ کاری دل ما پا خپل یو غر لیدلی دی دا بدر پا مقام سر اخوان که چه پا کم غر دا فرشتی را کشوی دی اگه تک سر شگی دی تک سر یو شان دا شگو دی ری دی و یو غر دی را کزشوی پینزه سوا جبریل علیہ السلام مشر دا پینزه سوا میکائیل علیہ السلام مشر دا زر فرشتی خوراله حضور پاک تو دره دیده اللہ رسول جی فکر انو که اغا زر دی زر مونگ دادی را گلی کستا مرگر و سر وصله نیشتا فرشتو سرشتا و اللہ دی فرشتو تویدی جنگ بتاسو نکاوی تاسو صرف مسلمانانو لداد ورکه او لگ لگ وحی فضریبو منهم کل بنا داسی معمولی معمولی دب دوب کوای لگوندو چی مسلمانان دادای در سران زر فرشتی خورالی ادره ده رب العالمین ور تبیاسه وی ای انی آیت میر چو ممد دکم بی سلاست آلاف من الملائکت منزلی وی دری زر نور تیاری فرشتی ولی کده سراقه دری زر دی نو دری زر مام تیاری ساته لی دی او کده کورس پینزه زر آقا دروغ جن خبرم بالفرض رشتی آشی نو قرآن شریف که اللہ وی پانچ هزار نور فرشتیم تیاری دی فکر ولی زر پا میدان کی غیر زر میرے طرح وستے تین ہزار ولاری دی در تا پانچ ہزار ور پسی شاہ تنوری ولاری دی کہ ضرورت پیش ودا در سر دی وہ جنگ پتا سکوم تماشا کواس چسے کی گی چکل جبریل علیہ السلام راغنو شیطان خو او پی جند چیدہ خو جبریل علیہ السلام دے شیطان دے دا کوئی دا دے سراقہ ابن مالک پا شکل راغلی دے دا ابو جہل اللہ سے نہیں ولی دا چکر لگا یہ ابو جہل سر کے دے او چی فرشتی اولی دے شیطان نو دا ابو جہل نے اللہ سراخ کر ابو جہل ورطوی سکے لگا خیر دی وی انی ارا مالا تراؤن وی دا چی سینم تاسوی نین اس بدت پتہو لگی شیطان خوب دا قدر پالی فلا مورابی دے کرا رامی وستے باز دا سی میں ادھرو لے چی اس نا تختی دیشے او نا کامیابی دیشے لازی تراخ کوئی چرتا دے مونگ یواز او قوم توی دے چیزو وی چرتا لالے وہ شیطانانو کنا وی چی تاسو زسین ماغا فرشتے را لے تاسو نینے زچے تو ٹنگے دے شما بس اخوت لالا ابو جہل حق حیران شو قوم و توی چی گورا مونگ در توی چی جنگ نکو
او تاوی جنگ کو اغا دیغا سراقا خو شیطانو پا شکل دی سراقا و سر دا قوم دن اللہ دی سر دویخ پیلگی و خیده جنگ چکل شروع که دا نو عطبا خودی پی غور ورکو استازوی دیده که جنگ نکه اغیر اس پی معلومه شطر مر وزر دل تلگولی دیو توپه پسر نو پسر او تلا او تور واقشتا او آواز او کخ پر لورتا وی شیبه روزا شیبه رو یوی زوی دی ولید وی ولید روزا گور از بادری دیتا و دا زمال پیغور را که از بورو وچی پیغور سو کامیابی گی نرور امو استا او زوی امو است دری وان دا با قانونو چی دا جنگ نمخ که با یو بل سردی پرزونه کن دا عام جنگ نمخ که یو پا یو نو چی چا باو گتلا ناغ با نور قوم بیت نو بیا با عام جنگ که روش دوی چی سنگ لالل نبی علیہ السلام تیوازو ای حل من مبارزین عطبہ ادره شتا سوک چی منگتا میدان تروزی دری کسان انسوار فورا نواتن وی یو دای در دری دویو دری انسوار واتن صفونا برابر دی عطبت تپوسو کسو که یوی دفلان که انسواری بلوی دفلان که انسواری بلوی دفلان که وی تاسو زی مال منگل اخپل قومیان رو باسه تاسو خود مدینه او آوازیو که یا محمدو صلی اللہ اخرج الینا اکفاءنا منگل اخپل دغا رو باسا قومیان که دا منگ برابر دی پا قومیت که رو باسا حضور پاک خود دم رو رستی وزوی نبی علیہ السلام امترتوی قم یا حمزہ حمزہ پاس قم یا علی علی پاس قم یا عبیدہ عبیدہ امترتوی دور ترز آمن حضرت حمزہ عبیدہ یو در ترزوی او زوم علی دری وڑا ویستا اس اگدو نوی چی پردی وجنی او خپل بچ گئی دری والے پاسو زیور زیت پا برکت تا خودے دری اغا مسلمانان دری دا کافر خوچے مخ پا مخ شو حمزہ رضی اللہ عنہ چے پا عطبر آگے یو تسی ورکنو عطبے مردار کن یو تسرے غردو علی رضی اللہ عنہ پا ولید راگے دا عطبہ پا زوی باندے او یو دو توری یو بلوالو چے تسنو ولیدی مردار کن او دا بل چه ده حضرت عبیدہ دا حضور پاک بل تر ده اگا دا شیبہ سر مخامخ شو دا شیبہ سر مخامخ شو نو دے لگ زخمی شو دا عبیدہ خو حمزہ و علی پا شیبہ ور مخ کی شو شیبہ مردہ کافر درے وڑا مردہ او حضرت عبیدہ رضی اللہ عنہ زخمی حالت کرولو نبی علیہ السلام تا حضور پاک والا بیا دعاو گفتا بیا شایش وفات شو پا مبارزہ کلن بی درے وڑا چیز دی درے وڑا مسلمانان خوشحالش که دا لنبو پردونو که خمون گتاو ورپسی عام جنگ شروش حضرت عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ فرمائی حضرت علی سے بوئی اللہ اکبر دا صحابہ رونو ڈرلوی شان وی دا قیامت پرز دا طولن لنبی وزد خود انا اول من یجسو بین یدی الرحمن للخصوم وی دا قیامت پرز با دا طولو نمخ که دا خودی پا دربار که زپا کندو پریوزم او خودی سر بزم خاما خود ریگم چه اللہ زا اغی مچستا دا پیغمبر پا دین که اول نمبر میدان تزوتی زبا دریگم للخصوم خصومت اللہ سر با باس کوم اللہ سر با باس کوم چه خدا پاک کلون بی اغازه ما چه زستا در ازاد پارا در پلون بی میدان تاو تی او گتل میدان زبا میدان کیو دریکم دا خدا عبدالرحمن ابن عفوی صف کے ولالوم چه میو قتل خی طرف تمی ولک ولالوم نوجوان چه میگس طرف تاو قتل یو بل نوجوان ولالوم جنگ کے سارے پا مرگری ڈاڑی او خدا توری جنگو دا ٹوپک خونو وی ماوی خدای خیر پا کیوا چھے وی پزان اویا رے دا
یو خوام الکتے بعض خلق پیدا معشومان معشومان نو خواہ معشومان با نبی علیہ السلام جنگ کے نپرے خواہ در دا پینزن لسو کالو نچی بے عمر کم آقا با جنگ کے قطن نپرے خواہ پینزن لسو کالو تا بچی عمر اور سیدن آقا با جنگ کے معشومان نو زوانانو وہ دونے ہم گڑیو زوانانو وہ دونے ہم گڑیو خدا نور و خلق پا نسبت پا عمر کے کم وی مائی چھ خدای خواک خمیلکان دی نا انو جوانان نا تجربہ کار دی دا بسکی وی پا دی سوچ کم چی یورا باندہ سکوندارا لگوا وی چھ ماو تو قتل ماتوی کاکا جی یا عام اتعرفو ابا جہل ابو جہل پی جنے وی ماو تجھ تپی سکے ما تفعلو بھی تپی سکے وی ماوری دلی چی دا مونگ دا پیغمبر غر دشمن دی اکنن خدا مال پا گتو راکا کنن نو یا با زمخ کے مرم یا با دی مخ کے وجد دو خبر با وی خواکی می در سر رور دیده تا با غگ نکے وی دی کرامان دی اگر نو سکنڈالاو لگولا چی ماو قتل دا سکلی ما غوگ ورخکتا کن ما توی کاکا جی ابو جہل پی جنن تا خدا مدینه انصارو دوی چی تنولی دل ما وی او سپکے وی یرا موری دلی که زمان ده حضور پاک قد دشمن ده او کنن پا گتو راغی کنن نو یا با زمرم یا با دیم وی قسم ده داغی پا وجود دون خوشحال شم وی می چیزا علکان دی نو جوانان دی خو الحمدللہ بادران دی خوشحال شم امراتا وی روڑتا می غگ مکوا او دوار رون دی وی دیکی ابو جہل پا اثر اخکار شو او پا دی سفونو گردی می وینه آقا سالی وی او دا غستاز و عمر گره دا غره وی دوالو پی لکه دا بازونو پشان ورگو تکا وره لیل پی او دا سی مضبوط او چه دا استیلان دی رو گردو جنگ شورو دی بیا دی یو پسی دی حضرت معاذ رضی اللہ عنہ پسی دا ابو جہل زوی عکرمو لگی پدی توری پدی لاسو دا لاسی دی پریک لیکن گوری اگا پاگی کم لگیا دی جنگی گی لاسو پوری ویزان دیو بیام جنگی گی نو لاس تنگ کردیو نو پدی لاسی اخپکی خود چکی ورک دان نیو گردو او بیام جنگی گی دی خدا غزا خم نا خدا جول کر روز تو بیا وفات شویده او اگا بل روز حضرت معاوید رضی اللہ عنہ اگا پدی جنگی بدر کی شید شو آغا امیہ تیرہ جمعہ جی میں در تقیسہ کرے با آغا اپنا راتا ہو پس طریقہ ابو جہل رو اس تا چراوی اس تا دخو خود طویلی ہو امیہ وی خضر آتختم با دکہ حضور پاک زمان پشان کی ویلی چی دی با منگو جنو زبر آتختم دروازہ کلاو ساتا عرض ہے کچی میں دان رو تختا ابو جہل خو پورا شیطانو اگر اور تکسان لمسولیو پیکڑیو چی گوری دا کاکا جی دا نو نتا چیزا دی مرم اوزار جنگ لازم نو دید رانا سنگ پاتیش نو دی زیبا زیبا پاسی دا چی تختما اگر صحابا لکان چیو اگر کافران چی کم لکانو اگر باو تا ولارو تختی دو تین پری خود میدان تا ورسی چی میدان تا سنگ ورسی دا دا دو دا عبدالرحمن ابن عوفم دوستانوا ما عبد الرحمن ابن عوف تا دا وازو کو او صحابو اور پسیدی اسو او زوی ازان سرا پا اخشا تا کینو لے دی صفوانی دا زوی نم دی دوار روان دی دیکی صحابو اور پسیش حضرت بلالو لی دا دا اغا ظالمو چی حضرت بلال دا دا غلامو او پا مکہ مکرمہ کی بلال سر آغا ظلمون دکو پا شگو بے سملو پا سینہ بے والا گرمی تیگی خودلیو جامعی بیتے ویستیو پا لارو کی بے راخ کردیر ظلم میں پکڑیو جی حضرت بلال کل سی کنو حضرت بلال یو گنڈے تو خوتو وی لا نجو تو ان نجاو میا لا نجو تو ان نجاو میا
اے خلکا آغا دی امیہ گوریا چے پا مکہ کی پا مالو بے کولے اکدینن بچو گوری بیادا ماس خلاصی نشتا بیارا دا گتولا چے تور نشم دے ظالم لے صحابوی کم نوی آغا دی ایور پسیشو ایور پسیشو دا عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ لعواز اور کہ عبدالرحمن بچ میں کا آغا ہوتے ما پس رازا نو پا منڈا اس خطا دے نبی علیہ السلام لے بوزی یہ حضور پاک لے بوزو چی امن والا ورگی صحابو پس رو رسیدل نو چی رو رسیدل نو دے پویشو چی دما دا او خدرون دی دو کسا پی سواریو او خوان نکی نو شاعت اخپز زوی لکی خو دا زوی شاعت او گردو زوی پا دی وجہ او گردو چیو پا می دا او خلک سپک شی منڈا با ہوئی او بل دا صحابو پا دی زوی شی نو ما پسی براو نرس مرک چی پسلی راشی کرنے ادھا بڑے قصہ ہم یاد ہے کہنا ازوی نا جوڑو خدایا دا بیماری پا ماں کے خودے جوڑو خدایا دا بیماری پا ماں کے خودے ماں رضا پا دے ہم لکے نو اسرائیل علیہ السلام مولا را وی ٹیم دی پورا دے وی روغ اور انزور پی جنے ہو کہنا نا جوڑا میں زوی دے اور آلی ماں پسے نو دادا چا پسر مرگ نی را گلے خدا دیر گران کار دے نو زوی لے دیکا ورکلا صحابہ پیرا زوی خلال تا مردار کو دا پسیش یا پسی رو رسید یا عبدالرحمن ابن عوف تاوازو کو سوکم وی دا اوخ نا ٹوپ کا دا اوخ نا ٹوپ کا اگر پی زانوارو گول عبدالرحمن ابن عوف او صحابہ تا نبی وجنے زدی نبی علیہ السلام لبوزم صحابہ وی چی حضور پاک قرر رحم دل دکا غلو لو رسید خوبچ کیے گی دا دوی پاس ہوئی نا پاس ہم تے دیر وسی پا دیو کہ خودی تینا پا زانے پی غردو لیو بس صحابو دا لاندے نا پا کی تو روڑا کولا پا دا خیٹا کے مردار ایک تا مردار شو غوٹ غر سرداران دا مردار شو پا دے جنگ او یا کسان غٹ غر سرداران پا کی گرفتار شو دا انویشو خودی پاک فتح مسلمانانو لور سور لس کسان صحابے کرام پا کی شیدان شویم دی اگر دا بدر پا میدان کی دفن دی زولا تلیم یاو دیوال تی تاو دی پا غی کی قبرو ندی عریش پاربے کے سفر تا وے باغ دے روڈے بہترین جمعات سعودی حکومت جو کڑے دے مسجد عریش وتا وے زمون دے ٹول جمعات نغت جمعات دی اولے حالے جو کڑے جنگ کے خدا پاک مسلمانان لکھ پتہ ور نبی علیہ السلام تے وکلم پ جہاد کے کامیابی منتن ضرب نہ تھا درے روز دے پاغا میدان کی سار درے روز کسوک دولنے ہوئی چی فتح من سوکنے لعب ستا درے روز درے روزی سارا بیا حکم کا او یا کسان کافران مردار شگو او غٹ غٹ کافران نو بدر کی اولوی کیو پا خوادا اسم پا دے قبائلے لاکو کے غٹ غٹ پیانی او پا کے پا گزونو لاندی غٹ پیانی ویدا ٹول دے او شل کیو شل او پا کے نوے او دے سخا بوین تے تچہ دے سخاو بوی پا کے ویدا دے کوی تاو گردہ دے چولے کوئی کیوں گو یاو دا گا امیہ چیو دے غٹو او نور پڑ سولیو نو دے ایک تراخ کنو اندامون سے جدا کیے دے کوئی تا نشو رسے دے نو حضور پاک او فرمائلو ادبا اندل تک خور مورے وروالا بے پٹے کے کوئی کے واچ نو درے روزے پس نبی علیہ السلام مبارک راگی دے کوئی پاگانا وطا ہو دے نو نمونے والا غیستل اے ابو جہلہ اے عطبہ اے شیبہ اے فلان کیا یو یو نم بخاری شریف کی حدیث اے فلان کیا نمونا غشتہ وی تاسو منسر چے خدا کا موعدہ کڑی واخو منسر خدا پورا سر منسر ایدہ مدد وعدہ کڑی و مدد ایرہ سر تاسو سر چے خدا کا موعدہ کڑی و ایم دا سر پورا کڑا اس خوشحال ہے پا خدا پا غوادہ و کنا زورنا ورکی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تو اذا اللہ رسولہ
تو چی چا سر خبر کی خوتش وجودو ندی روح پکی نشت دی خوستا خبر نوری. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائے ما انتم بی اسمع لما اقول منهم وی دوی چی زما خبر سنگا اوری اغس تاسو نوری تاسو بیان پا دنیا کی موجود یہ سوچ و فکرم بل طرف تی پا دنیا کی اور داغی طول سوچ اس ما طرف تا متوجہ ری اغوی استاسو نخاوری تاسو دا سے ناوری زورن اے ورکو نبی علیہ السلام باقیو تخت دے دل او یا کسان مردار شو او یا گرفتار کر را للمدینی منوری تی چرا او یہ کم گرفتار کرل دیکھم گٹ گٹ سرداران نو نبی علیہ السلام مبارک صحابہ سر مشورہ اوکر چیدی سر رسول کو حضور پاک دا جبریل علیہ السلام سرم پکی مشورہ کرے صحابہ مختلف ریور کرے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ رہ دعوا چی سیب فدیہ بتے والو جرمانہ او پری بے حضرت ابوبکر صدیق دیر و خلق و مدد مرستا اکرا او مرستا سر ہے در وی سیب زمان خبر با دی خوخ نشی وی نوایا وی دقویم چی دا او یاوالا وجل غواری او دا سبی نواجون ار یو کس بخپل رشتدار وجل دا اللہ رسول دا ما پکی ماما دی دبا دا ماما وجنم دا حضرت ابوبکر صدیق پاکی زوی دے با زوی وجنی دا حضرت علی پاکی رور دے عقیل اب اقبل رور وجنی او دا اللہ رسول استا پاکی اتر دے عباس و یو دی زم دے ابو العاص تبا دا وجنی ار صلی اقبل لشتدار وجنی چی ممنن اللہ تدو خواہیو چی خدا استا پا مقابلہ کے ممنن پلار پی جنو نسر پی جنو نسوی پی جنو نماما پی جنو پر میدان کے دن نہ حضرت ابوبکر صدیق زویرے میدان ترہو ہے حل میں مبارزن شتا چی سوک ماتا میدان ترہو زی نپلار خود زوی واس پیجے لی حضرت ابوبکر چانتا پوسو کو وید آواز دا عبد الرحمن نرے ویدے کن بس توری دے کلنگ ورکا ورمن رہے ویدرنم زم میدان تدرنم حضور پاک لکنی ہوئی تبنوار بل سوک دیور قسم پا خدای صحاباو دا دین دا پارا اغا قربانی ورکڑے چا تر قیامت پوری با مور روڑی دا سے قربانی ورکڑے نی بیا پلار پی جند حضور پاک سر خمینہ دا غیوا زمک سمینہ دا با دین خو قربانی غیر کردی دا زمک سو قربانی دا پہ اسلام کو ننگ او غیرت اگلی کردے دے مونگ پہ اسلام کم ننگ او غیرت ہوتا موشہ گولے دکھا دیکھنا مونگ لے چلنجون راکی حرامیان قرآن شریفون از مونگ سوزائی چلنج راکی پروس کالی پا امریکہ کی قرآن شریف سوزا موزا غا حرامی بیاوی نور بسوزا مونگ لے چلنج راکی چلنج او دا مسلمانانو دا قیدیانو پا گوانتانامو بے کی قرآن شریف راواقشتو پا لیٹرین کی داغی پا مخ چو گولو مونگ لے چلنج راکی مونگ اسم نش مونگ دا دیس پیرا کافر سراو سم مدد کو مونگ و سرا دوستانا تعلقات تا غیرت اغا دے چکم غیرت پا صحابے کرام کی خدا پاکی دا سے غیرت پا مونگی پیدا کی دیتا غیرت پا دین نان مونگ خدا غربی مانزرم جمعات تا نگو مونگ خدا پیغمبر شکرم خپل نکر مونگ خدا پیغمبر پتکی تا مصبت گور مونگ دا خدا پیغمبر جامع مصبت اخکاری مونگ خدا پیغمبر پا مسلط را تا کمولار دیگر پسیم کنزل کو مونگ خدا پیغمبر دین چی پا کم مدرسہ کی خود لکی گی اگر مدرسی سرم دشمنی کو مونگ با در حضور پاک سر دا قیامت پر از ملاقات نکی گی مونگ با سر نمخا مخ کی گی دا طول خبر با مخ کی رازی گواری مونگ لا دا پاتی ندی مونگ دا پیغمبر دا دین دا پارا سو قربانی ورکو او سمحنتم
من وای زبر سر سړی پیش او خپل دینې پیشا او لنډ خبر هم زکړې زمړار سړی خپل قبر کې سملی دا ٹھیک دا چیر سړی خپل قبر کې سملی خو د پلار نه به د بچو تپوس کیږي د مور نه به د بچو تپوس کیږي د قوم نه مشر نه به د خپل قوم تپوس کیږي دا زنه هم د حضور پاک فرمایي کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته حضرت عمر فاروق وی زب ہر سڑی بخپل رشتہ دار وجنی عمر ریر سخت فیصلہ صرف پا صحابہ کی یو کس دا عمر مرگزتی اوکر باقی نور ٹول وی سیب فیدیتی والا اوپرے گی دا حضور پاک دا جبریل علیہ السلام سرا مشورہ اوکر جبریل اسا چلو کم وی اختیار ستا خپل دا چی سنگ دی خوخ ای اگا اوکر سنگ دی خوخ ای خدا صحابہ دے پوئے کا کہ فیدیہ واقشتا اوپرے خودل دا او یادی او یا با کال پس تا دا مرگرو نمری او یا با مری نبی علیہ السلام صحابو تا وی وری که فیدیم واقشتا و پریم خودل نو او یا با تاسو که کال آینده کال مری صحابو وی دا خوری را خدا چی مون که ملو شو خو جنت تا بلار شو گر مون خدا مرگ نه نیری فیدیت واقشتا بیا جیتی فیدی آقشتا اقا جیبا واقشتا سوال جوابونه مکی تولی گل چی دی پسی فیدیه رو لگه نو دا یو یو فیدیه را اطلا او نبی علیہ السلام تاو پیش که دا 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 فلان کی فیدیه دا سیب اب اے خوش شکر دا دا فلان کی دا بے خوش شکر حضرت عباس رضی اللہ عنہ دا حضور پاک تر دی دی چی را وستا دونه وسرمینه دا دوم را او دی پت مسلمانم چه دی یو صحابی لور که دی تقسیم کل پا صحابو وی لاسونه ولو تره چه دنو نو تختیصو که کوه نو دا پیغمبر علیہ السلام چه پا کم کور کش پا و اغی سر دیوال نپور غاره دی یو صحابی سر دا طولش پس بیرگی کول ام المومنین وی دا مسلمانان و مور وی پیغمبر علیہ السلام لخوب نورد خدای ولی خوب نوردی او طولش پا پریشان او خوب نوردو بیا چه معلومات اکرل نو دا عباس بیرگی او ری دل لیکن انصاف پا که دوم را دی چه چاته نوی که دا عباس ولی بیرگی که نو بیا ویده لارم دا اغا کور والا نمیتا پوزو که چه عباس بیرگی که ایسو چل دی ناجوله دی حضور پاک طولش پا بی خوبه دی چه اغیو کتن لاسونه ولی سخت تاله دیو دا غیر وجه نه ازبیرگی کول نو بیا والا غوی لاسونا نرم کلل نو چه ازبیرگی قلار شروع نبی علیہ السلام لخوب ورا غیر خو سفارشی ولی نکاو چه قیدیان با یوشانی سفارش بنی نو سال عباس دوی کاکا تبرا دو کسو فیدی را لی روڑی یو دا خپل زان یو دا رواره دا عقیل اغریب دی یو دا زان یو دا عقیل دیو توی رواره تا تا پتنر جز مسلمانی وی ظاهر که دا کافر و سر پڑا لکی مونگنی ولی دلنر خدای خبر دلنر خدای خبر اوی فکر مکو که مسلمانی او مونگ دا نفیدی واقعی تا خدای بے بدل در کی خو مونگنی ولی کافران و سر پڑا لکی زان با مورکه در واره با دی بورکه وی روارا تا تا پتا نشتا چی ما سر مال نشتا غریبی وی نشتا دا سر وی نا وی چکل راتلی استاخد و ام الفضل زما چاچی اغیل دی بٹو ور نکلا تا ور تاو نوی چی که جم دیر آلم بیا بی مال راکی او که مرشم نستا دا او ندی دا ور کردی ایر وارو وی زما دی قسم پا خدای وی چی رشتون پیغمبر دا داغی بٹوی نا یو زخ خبریم یو تی زما خدا خبر دا یو تی اللہ خبر دی تا خدای خبر کردی خوا دا خدای پیغمبر ابو العاصی و تلا مخ که گو زومو دا پیغمبر علیہ السلام حضرت زینب بی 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 وا ابلا پا مکہ کی دا وی تم فیدی رو لے گا سوال جواب اللہ چی فیدی کل پیش کی دلے نو حضرت زینب چی دا حضور پاک لروا اغیم فیدی رو لے گا دا خاون انصاف خدای کن نو اغیل حضرت خدیجی رضی اللہ عنہ یو امیل دا وعد پا وقت غال کیا چولو چی دا کل ودی دا امیل و تغاله که چولو نو اغی دا ناز نا اغا خپل امیلم پا اغا فیدیه که که خواه او حضور پاک لیه دا اشاره ورکلا چه تزدی لوری مانم فیدیه گواره دا خپل زوم نا نو چه کم امیل لما مور خدیجی ما تا چولو ام پا که والا
نو چې پیغمبر علیه السلام ته د ابو العاص فدیه پیسې د ابو العاص فدیه ده چې وی قتل غامل په د پاسه پروت نبی علیه السلام سر وکي وخکرا هغه د هغې د واده هغه حالت او حضرت خدیجه رضی الله عنها هغه منظر ورته رامخکې شو داسې ورته کتل دا څه صحابه خو پیش وی صاحب ولې که د خوښې د ده دا فدیه به مونږ واپس کړو او د عباس تا به مونږ واپس کړو ناخلو چې ستا تره دې کاکا دې دی وی نه چې نورو نه علم دی نه به ملم وی ښځه د ابوالعاص تا به واپس کړو وی نه که مو خوښې نو دا میل به ورته صرف واپس کړو دا زما مشرې بیبي دې ته په غاړه اچولو دا به واپس کړو یو ته واپس کړو ابو العاص باندې شرط لګاو په دې وخت کې زما لور تاسو سره په نکاح کې د ګناه ده چې کوم وخت مې درکوله جایز اوس دې وخت کې شریعت آرام کړی ته کافر مسلمان نو پتا شرط دا ده چې تور سه زما لور به ماته واپس کی وی ډېر قیدیانه ټول واپس او اغا زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا اوخ سورک للا او را رخصت اکلا او ظالم کافر اغا ولی دیکا ورکلا دا اوخ نیرا غردولا پا گیره ما شم و اغم زایف مدینه منوری تبیا نبی علیہ السلام در او رسید رب العالمین فرمائی ولقد نصرکم اللہ ببدر و انتم ازلا وی تاسو دیر کم وی وسلکم و افراد کمو بیام دا سر خدای مدد کرده فتق الله دا خدای نو یریک ار وقت پا دلکی دا اللہ یر پیدا که نو خدای با دا سر مدد که نو شکریه پیدا که لعلکم تشکرون بار بار با سر خدای مدد که شکریه پیدا که نن مسلمان سوم نریر دی نن دا مسلمان تعداد دا کافر دا هر دلی نزیاد دی دا یهودیانو نا مسلمان زیاد دی دا عیسایانو نا زیاد دی دا اندوانو نا زیاد دی د جاپانیانو نه زیات دی د روسیانو نه زیات دی د چینیانو نه زیات دی د مسلمان تعداد او نن مسلمان په وسلم پوره دی دامنه چې وسله ورسره نشته غټه وسله ټمبم نه مسلمان سره شته غټه وسله میزایل دی هغه مسلمان سره شته او مسلمان سره ایمان هم شته او دریابونه چې کم نهر سویز دا د مسلمان په دی دا داسې دریاب دی چې دا یورپ او دا بل طرف ملاوی ا د مسلمانانو په حدودو کې دی کدا نیر په دا دریا به په بن کدا نیر د دوی یو بل سره کنکشن ختم یورپ په مې نیم شو یو بل سره کنکشن ختم تیل نن مسلمان سره دی چې د دنیا نظام نن په تیلو چلےږي سونا نن مسلمان سره دا چې د دنیا تجارت په سونا چلےږي گیس نن مسلمان سره دی چې ستا نظام ټول په گیس چلےږي لیکن مسلمان بیا هم د کافرو د لا سوال ټکول خوري دا چې دا کنه فلسطین کې دی وال خوري په عراق کې دوه خوړل په افغانستان کې دی خوري پاکستان کې دی خوري په بوسنیا چیچنیا کې وال دی خوري په فلسطین کې دی خوري ولی اغه ایمان چې کم پکار دی اغه نشتا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین الله وی کتاب ایمان په سچ ځان کې پیدا کړ کله کې ایمان چې په خدای کم یقین دی نبی ابستا کامیابی وی او د دشمن بنی ازمون نن نشتا ولی نشتا زمون ټول بروسه اعتماد نن په یورپ او په امریکا دی په مدینه او په مکه نشتا زمون حکمران طبقه چې دلته د خلینا خبر او باسي د امریکای زنده باد او باسي او چې منډه وای نو امریکای له منډه وای او چې منډه وای چین له روس له منډه وای د خدای کور لا بیت الله له د پیغمبر علی السلام کلی له منډه نه اعتماد په خدای پکار دی نن د مسلمان چې څومره په دې کافرانو اعتماد دی د دې په نیو اعتماد هم کدي په خدای او په رب العالمین او کو اس باندې خپل مینس کې سره اخته یو دشمن ته مزه او فایده اخلي دا مونږ ته خدای مثال ښیي کنه کم من فئه قلیله غلبت فئه کثیره باذن الله چې د خدای مدد د سره بیا غوړوړل ویړل نشته کته وی یاره ټیکنالوژي وصله نو جوړه دي کې ټیکنالوژي کنه ملکونو عرب سره لګي پیسې دي لک دولت خو سره نه دي لک تیل خو سره نه دي د تماچې د سرو زرو ګرځي او یو د یو شیخ پکې یو جز دي پکې ځان له مستقل ګرځي ځان له مستقل او تختونه او کټونه سرو زرو دي نو جوړ دي کې تمبه مو میزا یې لیکن چا مې کړی
پیسا خوڑے را دا مسلمان سر ولی نجوڑے را جوڑے تے نجوڑے او بل وصلخ پکار دا خو ٹکنالوجی دا لیکن دا غین علاوہ دا بدر صحابو سر وصلکا موا انورو سر ری روا اعتماد پا خودے ہو لویا خبر لعلکم فتقوا خدین یر دا خدین یر پڑکی نشتا نہ دا حکمران تب قیشتا نہ دا منشتا کہ دا منگ دا خدای نا یرا پالا کرالا تقوانیش دا کنا پر گنا کرپشن رشوت داکا سمرا ظلمونا چورو ہر یو چی رازی ظالم دا بل دا پاسا دی پاکستان کی تروس پورے گا دا بجلیگر مونی سے پورا و تنن پورے سلی دویرانا گئی او چی کم رازی دا بل دا پاسا یو چی کم ٹکس لگئی بل دا آغا نزیاد لگئی عوام تباو برباد کل ویس کلی دا وینی دا عوام اس دے حالت تاو برا موجود حالت تا سوک یو سو سوک بل سو وعدہ با یو کئی یو کئی با بل سو تیسم نشتا ازالا با پیو بخی لکی دا خدای یر نشتا خدای دی زمان او زمان حکمران طبقی پز لکی دا خدای یر پیدا کی زمان کل دا حکمران طبقی او زمان جوڑ دا اللہ سر راغی او دا اللہ سرم کنیکشن برابر شو خدایش تک زمان یوم مشکلم پی پاتی شی بیا دا تار دے دا دے جوڑ راغلی دا آغا خلے سر نو خبر کئی او کہ دا تار کٹ شو جوڑ ختم شو التا نبی آواز نخیجی نو دا منگ دا خدا سر جوڑ نشتا کہ دا منگ دا اللہ و دا رسول سر جوڑ راغے ایسم پریشان نشتا کہ دا جوڑ دا منگ راغ نو خدا دا منگ دا اللہ دا خپل ذات و دا خپل پیغمبر مبارک سر جوڑ پیدا کی.